ये वीडियो उन तजिया नगारों के लिए है, उन सियासतदानों के लिए है जो कहते थे कि मीनार पाकिस्तान जैसे बड़े ग्राउंड को नहीं भरा जा सकता। तो ये मीनार पाकिस्तान के बाहर के मनाजर हैं और बाहर सड़क भी जाम हो चुकी है। ये आपको जलसागा दिखाते हैं, ये जलसागा है। अवामी एक समंदर है और इसके पैर हर सड़क को देख सकते हैं। ये सड़क भी जाम हो चुका है। तो जहाँ भी नज़र डाली जाए वहाँ लोग ही लोग हैं, अवाम मियां नवाज शरीफ की मोहब्बत में, मरियम नवाज शरीफ की हिमायत में और इस हुकूमत के खिलाफ निकल पड़े हैं। और लाहौर ने जिस तरह करारदाद पाकिस्तान मंजूर किया था, आज लाहौर में अल्हम्दुलिल्लाह 13 दिसंबर को करारदाद जमहूरियत मंजूर हो गया है। داود نننی جلسې سره لایو مناظر د کراوډ به تر اندازه وته ستو شوی او مختلف موقعو کې مختلف اکاونټس نه مختلف اگر چې د مین سټریم میډیا باندې دا جلسه نه خوېږي خو تاسو سوشل میډیا د لارې کولای شي چې د دې جلسې کینن د خلکو سمره بھرپور شرکت و دغه اندازه لګولای شي نننی جلسه ډیره مهمه و دا د لومبی سټیج اخیری مرحله و د لومبی مرحله اخیری جلسه و کوم چې په لاهور کې شو دي نو وړاندې په نورو خارونو کې لوی او درنې جلسې شوې دي د متحده اپوزیشن یا د ټولو جماعتونو پی ډی ایم چې ورته ویلې شي پاکستان ډیموکراټک موومنت او ټول ډېر زیات کامیابی خود لاهور جلسه د ټولو نه زیاته کامیاب ده نن په دې جلسه کې مهم چې کوم تقریرونه دي هغه د مریم نواز دی چې دا وخت روان دی او مریم نواز دا وختي د عمران خان ځنې ویډیو چې پای کې د هغه خان صاحب د نواز شریف تعریف کړی د مختلفو اقداماتو هغه لږ یاده چلی او دین علاوه ما څنګه وړاندې ذکر تاسو کو چې میاں نواز شریف به د ویډیو لینک په ذریعه باندې خطاب کوي دې جلسې ته او نن امکان دی چې نواز شریف د خپل زوړ موقف نه لږ نور یو قدم مخکې موقف واخلي د موجوده حکومت یا د هایبرډ رژیم خلاف او دین علاوه د لا آئنده لا عمل به د پی ڈی ایم چې کوم سربراه دی کوم صدر دی مولانا فضل الرحمان صاحب دغه تقریر په ټولو کې اخیره ته دی نو هغه به هم د دې اجتماع ته خطاب کوي او هغه به هم یو لا عمل ورکوي وے فارورډ د مخکې تلو لپاره خو مهمه خبره جلسې کراوډ دی نو بلا شک و شبه آزاد مبصرین ټول په دې خبره متفق دي چې نننۍ جلسې نننۍ اجتماع کې د خلکو تعداد د تیرو جلسو په مقابله کې ډیر زیات سیوا دی د وخت راکولو او د اورېدو یو جهان مننه